ګاډو کې مونږ د یو بل مرګري سره ولاړ یو او ګورو چې دې ټنګ ټریسټ څنګه وي. تاسو نوم؟ محمد رحمان. یو لفظ دی دا به زر زر وای ها پنځه پیرې زه به شماره ما د خړ خړ خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. خړ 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 خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. خړ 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 خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ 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 خیخ په خړو اوبو کې وخوی ده. خړ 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 خیخ دخل هر هی با بغړ او بو کیو کا ډیر آسان لفظ خو تاسو ته د خپل نوار د چې د سونه خوندور الفاظ سونه خوندور لهجې سره ادا کړل. یو بل مرګری سره هم ولاړ یو او ګورو چې دې ټنګ ټویسټ څنګه وستا سونو. عمر ایو لفظ دې دا بس زر زر وای ها د خړ خر خیخ پا په خړو بو کیو خیدا. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کیو خیدا. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کیو خیدا. د خړ خر خیخ پا په بو کیو خیدا. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کې او خیدا. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کې او خیدا. زبردست. موږ سره یو بل ملګری هم ولاړ دی او یو شعر دی کنه وای تڼې دی ور ولا جانان او سپینه سینه دې زما سترګې برې هوینه. خو د نه پهلا پښتنه کو چې دوی نوم څه دی تاسو نوم؟ رفیع الله. رفیع الله یو لفظ دی دا به زر زر وای ها د خړ هر خیخ پا په خړو بو کې او خیدا. د خړ خر خړ خبا زمردا شعر آسان غوندې لفظ ګوره. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کې وخوېده. د خړ خر خیخ پا په خړو بو کې وخوېده. خړ خر خپا په خړو بو کې وخوېده. د خړ خر خپا په خړو بو کې وخوېده. بس نور د خړ خر خیخ پا په خړو بو کې وخوېده. ډېر ډېر دغه دا کنه یا والله لاډو کې موږ سره یو بل مرګره هم ولاړ دی او ګورو چې دې ټنګ پیس څنګه وای. تاسو نوم؟ علی خان. علی خان یو لفظ دی دا به زر زر وای ښه د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. دا به پنځه میرې زر زر وای. د خړ خر خپا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده پنځه میرې. یاره کان دې یار نشم ویل نه آسان لفظ دی وای زر زر وای نه. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. د خړ خر خیخ پا په خړو اوبو کې وخوی ده. ډیر زبردست. عزتمند امید لرم چې تاسو به زنګ پروگرام ډیر زیات خوشی وي. موږ تاسو نه یو څو آسان غونډه کې تاسو نه کړو زمنګ وړم به تاسو چې یو سمندر کې یو کشته ډوبه شوې ده 1300 کال نه او زاغې یو ټاور د اوبو نه بهر دی باغه په سر کې سور لایټ لګیدلې عقل بنديګه او مړکیږي. زمنګ دویم نمبر کوشن وو چې هغه کم شي دي چې دیس غوساس نه زیات بلکې استعمالي او زمنګ دریم نمبر کوشن وو چې ملما تاسو کار راغې قربانه تاسو کوي چې تصویر د چا دی قربا ورته وای چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی. عزت مند ډیر آسان وونته کې تاسو نه زمنګ دوړمبي سوال جواب وو چې بنديګه او مړکیږي دا دواړه یو لفظ دی او زمنګ د دویم نمبر کوشن جواب وو جی هغه تاسو خپل نوم دی چې زیاتی بل څوک استعمالي او زمونږ د دریم نمبر کوشن دا چې دا تصویر د دغه کوربا خپل دی. امید لرم تاسو به زنګ پروگرام ډیر زیات خوشی وي. دې خبرې سره تاسو کوربه وي سال خیال تاسو نه اجازه غواړي. دلی الله پامن.